سلامونه او نیکې هیلې مې قبول کړو دوستانو. شمس الرحمن رشیدي یم د رشیدي ټیچ یوټیوب چینل څخه. دا د SPSS اتم درس ده. په دې درس کې موږ تاسې په SPSS کې د وریبلونو ریکورډینګ او اتوماتیک کوډینګ وایو. په SPSS کې که چیرې موږ تاسې داسې ډاټاګانې ولرو چې مخته له مخته کوډ سوې نه وي، یعنې د SPSS په ذریعه باندې نه وي رسېدلي، یا که چیرې هم د SPSS په ذریعه باندې رسېدلی خو دوی کوډ سوی نه وي، یعنې کوډ حالت ته نه وي اوښتې. مثلا موږ تاسې ډاټا ولرو په یو اکسل فایل کې. د اکسل فایل ډاټا موږ تاسې اول باید SPSS ته امپورټ کړو، له هغه وروسته دا باید کوډ کړو. له کوډ څخه هدف دا ده لکه موږ تاسې مخکینیو ویډیوګانو کې مو دا موضوع ډېر روښانه کړې ده چې موږ تاسې د کار د اسانتیا لپاره کله چې په SPSS کې موږ تاسې ډاټا انټري کوو یا بیرته له SPSS څخه موږ تاسې یو نتیجه اخلو، نتیجه ګیري اخلو، د هغه لپاره موږ تاسې کوډ ترسره کوو. د کوډ ترسره کول ډېر اړین او ډېر مهم دي. زموږ تاسې کار یعنې یو په دوه راته اسانه کوي او نتیجه موږ ته ډېره په اساني لاسته راځي. په دې ځای کې موږ تاسې دغه د مشتریانو یو ډیټابیس څخه ډاټا راخیستې ده. په دې ډاټا کې موږ تاسې وینو چې مثلا جنډر دلته د کوډ په حالت کې نه ده، دلته د میل او فیمیل په شکل لیکل شوی. نو موږ تاسې اول ځو دغه د اکسل فایل و SPSS ته امپورټ کول، هغه وروسته په دې باندې د اتوماتیک کوډینګ او ریکورډینګ عملیه ترسره کوو. د دې کار لپاره ځو SPSS ته. راځو موږ تاسې باید اول هغه د اکسل ډاټا موږ تاسې امپورټ کړو. دغه ډاټا ده. د نورو سورسونو څخه SPSS ته ډاټا امپورټ کول موږ تاسې په تېرو ویډیوګانو کې ډېر په واضح ویلي دي. څنګه کولی شو له ډیټابیس څخه، اکسل فایلونو څخه، ټکسټ فایلونو څخه ډاټا امپورټ کړو. دغه کمانډ ده کوم چې SPSS په د دې کمانډ په واسطه باندې ډاټا امپورټ کوي له نورو فایلونو څخه. دلته موږ تاسې ته وایي چې له دې فایل څخه موږ تاسې ډاټا ګیټ کوو یا امپورټ کوو. دغه ډاټا اوس له اکسل فایل څخه موږ تاسې SPSS ته امپورټ کړه. په دې ځای کې موږ تاسې وینو چې دغه جنډر د کوډ په حالت کې نه ده، ځکه که چیرې موږ تاسې دا کوډ او ډیکوډ شکل ته واړوو دا هغه په لیکلي شکل موږ ته په لاس راکوي. اوس که چیرې وغواړو دغه ډاټا په کوډ شکل واړو نو دا ډېره سخته کېږي، ځکه اول به راځو موږ تاسې په وریبل ویو کې جنډر ته راځو. جنډر لپاره به کوډ ټاکو چې مثلا که چا یو او د میل ده او که دوه او فیمیل لپاره. له هغه وروسته به راځو دغه ټوله ډاټا به یو دوه ته اړوو. نو دا موږ ته ډېره سخته کېږي. دلته موږ تاسې دا ډاټا چې ده تقریبا د 4000 په تعداد باندې ډاټا لرو، 4000 یا تقریبا 5000 ډاټا لرو. نو که چیرې غواړو دا ټول ډاټا کوډ ته واړوو په لاسي ډول ډېر به موږ ته سخته وي. دې لپاره موږ تاسې یو اسانه لار لرو په SPSS کې په ټرانسفارم کې اتوماتیک ریکورډینګ. اتوماتیک ریکورډینګ تر عنوان لاندې موږ تاسې کولی شو په یو وار باندې زموږ تاسې ټولې ډاټاګانې کوډ کړو. په دې ځای کې موږ تاسې په دغه مثال باندې کار کوو. راځو په جنډر باندې کار کوو، ټرانسفارم اتوماتیک ریکورډینګ. کوم وریبل غواړئ چې هغه باندې اتوماتیک ریکورډینګ ترسره کړي، موږ وایو چې په جنډر باندې. په دې ځای کې کولی شئ که چیرې غواړئ یو نوی نوم هلته ورکړئ، موږ ورته وایو چې نیو جنډر. نور هغه کیس سنسیټیو دغه موضوعات ځینې لري چې تاسې کولی شئ دا درسره صرف دغه به درسره ټیک مارک کړئ چې هغه خالي او میسینګ والیوګانې که چیرې منځته راغلي یا راځي هغه موږ تاسې ته په نظر کې ونیسئ، موږ لپاره یې اپلای کړي. په دې ځای کې موږ تاسې دغه نوی نوم چې کله ورکړو دا نیو جنډر چې هغه وریبل ته نوم ورکړو، تر هغو دا پروسه په مخ نه ځي، یو باید دا وریبل هلته جوړ شي موږ لپاره. نو راځو دغه وریبل جوړوو. اوکې، دا هغه کمانډ ده چې دې کمانډ په واسطه باندې موږ تاسې ته ټول ډاټا په مخ باندې ډیکوډ سرته رسېږي. دوی موږ تاسې ته وایي چې تاسې په ډاټا کې باندې موږ ډیکوډ کړله، اتوماتیک ډیکوډ هم پرې ترسره کړو، یعنې ریکورډ هم کړه. البته د فیمیل لپاره هم یو کوډ او د میل لپاره هم دوه کوډ کړی دی. اوس راځو ګورو چې رښتیا هم دغه وریبل جوړ شوی ده، واقعا هم دا کار شوی ده که نه ده شوی. نو دې لپاره
په همدې ځای کې خو دا کار نه ده سوی ځکه دا وریبل کې موږ چینج نه ده راوستی موږ یو بل نوی وریبل جوړ کړی د نیو جنډر په نامه دغه ځای کې اوس موږ تاسې دا وینو چې دا د میل فیمیل په شکل راوستل سوی که چیرې کوډ شکل ته واړو 1 2 نو دا هغه اسانه لار وه په کوم باندې چې موږ تاسې وکولی سو په یوه وار باندې د ډېرې غټې ډاټا په منځ کې یو وریبل اتوماتیک ریکورډ کړو یعنې مخته له مخته دا کوډ سوی نه وي موږ تاسې دا په یو وار باندې ټول کوډ کړو په یو وار والیاګانې بغیر له دې چې په هغه کې منول یعنې لاسي هر یو جلا تغییر راولو ځکه موږ تاسې په دې فایل کې وینو چې موږ تاسې د 4000 یا 4900 شاوخوا باندې د کارمندانو معلومات لرو نو نشو کولی چې هر یو جلا تغییر کړو د دې په ځای راځو په SPSS کې ټرانسفارم او اتوماتیک ریکورډ تر عنوان لاندې موږ تاسې په یو وار باندې کوډ کولی سو او دویم مهم موضوع چې دلته ده هغه د ریکورډینګ موضوع ده څنګه کولی سو زموږ تاسې انټری شوې ډاټا بیا ځلې ریکورډ کړو یعنې په یو کوډ باندې واړو مثلا دلته موږ تاسې وینو چې د دوی عمرونه دي کارمندانو 20 22 اوه 30 په دې رقم باندې غواړو چې دا عمرونه په کټګوریو وویشو یعنې که چیرې عمر له 18 کلنۍ څخه تر 25 کلنۍ دا د A کټګورۍ ده یا همداشان له هغه وروسته په مثال کې دا ښه واضح کولی سو هغه کټګورۍ لپاره بیا کوډ ډېر اسانه کولی سو دې لپاره راځو مثلا په ایج باندې موږ تاسې د کټګورۍ یو عمل سرته رسوو دلته وینو چې اکثریت عمرونه چې دي له 18 تر 40 دلته د کټګورۍ یو د ایج یوه کټګورۍ هم جوړه کړې موږ تاسې هم دا مثال جوړوو نو د دوی عمرونه اکثریت له 18 تر 40 ان تر 15 پورې دي نو راځو دلته په دوه رقم باندې ریکورډ ترسره کولی شئ یو داسې نوی وریبل ورته جوړوو هلته دغه ریکورډ ترسره کوو یو داسې په همدغه وریبل کې چې کار پرې ترسره کوو همدغه وریبل کې دا ډاټا بیرته ذخیره شوي دې لپاره موږ تاسې غواړو چې په دغه په مربوطه متحویل کې ذخیره نه شي یو نوی متحویل ورته جوړ کړو نو راځو په ډیفرنٹ وریبل کې په کوم وریبل باندې مثلا په ایج باندې زه عملیات ترسره کوم دې لپاره نوی وریبل جوړوم مثلا د وروسته کټګوریکل ایج یا هر نوم چې تاسې خوښ وو لیبل هم ورته ښولی شي دا ورته چینج کوو په اولډ ان نیو والیو کې موږ تاسې دغه کټګورۍ مشخص کوو مثلا دوی وایي چې د چا عمر له 18 تر 25 دا په A کټګورۍ همداشان له 25 لوړ په B کې دغسې مشخص وي نو هغه دلته ذکر کوو د دوی والیوګانې مثلا د میسینګ والیو په اساس باندې د یوزر میسینګ والیو یا رینج موږ ورته وایو یا د رینج په اساس که چیرې عمر له 18 تر 25 کلنۍ و دا په A یا اوله کټګورۍ کې اټکه دغه 18 به نه نسته پوه دا 25 لیکو 15 نه دا عمر بیرته 18 کوو د هغه لپاره یو ولیکه اټکوئ دوم عمر مثلا که چیرې عمر له 25 کلنۍ تر 10 کلنۍ و دې ته 2 کوډ ولیکه دریم که چیرې له 10 کلنۍ څخه تر 45 کلنۍ و دې ته 3 کوډ ولیکه او بل عمر مثلا له 40 څخه تر لوړترینه یا کولی شو هغه مشخص کړو چې له 45 څخه تر 60 کلنۍ پورې و دې لپاره 4 او بل مثلا ورته وایي که چیرې عمر له 60 لوړ و هغه ټول دې ذکر شي نو د هغه لپاره موږ تاسې رینج والې په هایست کې اخلو یعنې له 60 څخه که چیرې لوړ یي د هغه لپاره 15 کوډ ولیکه دا اټکوو کنټینیو اوکې ځکه موږ تاسې دغه عمر کټګورۍ باندې تقسیم کړو 15 کټګورۍ هم تقسیم کړې اوس زه هغه وریبل وینو چې واقعا جوړ شوی که نه دا 15 کټګورۍ جوړې شوې له 1 څخه تر 5 پورې هغه عمرونه دوی په کوډ کې واړو راځو دغه عمر نږدې ورته راوړو دې وریبل ته
اوس ډاټا ویب ته ګورو. دې ځای کې موږ تاسې هلته ورته لیکلي وو په کوډینګ کې که چیرې عمر له 18 تر 24 یا 25 کلونو و هغه ته 1 ولیکه، همداشان د هغه لوړ 2 ولیکه. دا موږ تاسې ته ټول کوډ کړې ده. اوس راځو دغه جوړ شوي وریبل هم کولی شو په کوډ واړوو. که ورته کوډ که چیرې یو لیکل شوی مس ورته وایي چې دا عمر چې ده له 18 تر 25 کلنۍ ده. که چیرې کوډ کې 2 لیکل شوي ورته ولیکه چې دا عمر له 25 تر 10 ده. که چیرې وروستی ولیکو مثلا 15 ورته ولیکه چې دا د لوړ تر 18 ده. صرف دا اډ کوو، نور بیا تاسې هم کولی شئ اډ کړئ. موږ تاسې ته اوس په کوډ کې وایي چې دغه له کوډ څخه د ډاټا ویو په برخه کې وایي موږ کوډ کې درلود چې یو موږ تاسې په مقابل کې لرو چې دا عمر له 2 ده، له 18 کلنۍ تر 25 کلنۍ ده، ځکه په عمر کې هم همدا رقم ده. همداشان دا ټول ډاټا موږ په دې رقم باندې کوډ کولی شو. دا ریکورډ چې ده دا 2 برخې لري. یو برخه هغه ده چې عین وریبل موږ تغیر کوي، او بل هغه ده چې یو جلا وریبل موږ ته جوړوي، او په نوي وریبل کې موږ تاسې هغه د وریبل ډاټا یو ریکورډ شوې ډاټا ذخیره کوي. که کوم پوښتنه سوال لرئ نو کولی شئ په کمنټو کې راسره شریک کړئ. مننه.